توكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الأضواحي يا رسول الله قال سنة أبيكم إبراهيم أو كما قال ترديف وكذا النووي أن يذكر شيء دين أبسطك من ياشر روانا لا أغيث ذي الحج من أشوي په دغه میاشت کې د اسلام او د شریعت یو څو کار دی هغه ته انشاءالله په آینده جمعه کې که ژوندو بیان کړم خو یو لوی عمل په دغه میاشت کې کیږي او د ټولې دنیا مسلمانان هغه عمل کوي هغې ته په عربۍ کې اضحیه وایي او په پښتو کې ورته قرباني وایي مسلمانان چې کوم مالدارانی څوک ګران الالی څوک چیلې الالی څوک غوا او میښې الالی فلسفه څه ده او تاریخي لحاظ سره قرباني شروع شوې ده کله نه قرباني ده حضرت آدم علیه السلام به زمانی نشورو شویده بنی آدم چه کلا دنیا که پیدا شو آدم علیه السلام الله دنیا ترو لیگه آقا وقت قربانی شورو ده خدا آقی جدا طریقه و زمون جدا طریقه ده حضرت آدم علیه السلام چه دنیا تر آقی دی پسری لنگ کا سرندید چه وطوی ال ترا کشو او حضرت حواء علیه السلام دا پا جده که را کشو دا دوار و ملاقات دا عرفات پا میدان کشو یو بل سره معرفت شو پا عربه که معرفت پی جنگلو تا وی او بیا دا عرفات دا میدان نمزدلفه ترال شپا پی پا مزدلفه که رالا مزدلفه که دوار خز خاون یو بل سره نزده شو ازدلاف نزده کت تا وی حضرت آدم علیہ السلام و حوا کہ پا جنت کی جنت کے خدا بچو دا کی دو انتظام نشتا دلتے بچی پیدا کی دل شوروش یو زلبا الک و جنے پیدا کی دل یو زلبا الک و جنے پیدا کی دل او بل زلبا بیا خدا الک و جنے ورکول ان پا دغا ترتیب با بچی پیدا کی دل چی دا اس سنگور پیدا کی گی غلط مشور دا بعض خلق کوئی ویسار بین بچی کی دل او ماخام بین بچی کی دل دا غلط خبر دا سی خبران سنگ چی اس کم ترتیب دے او دا زنانا نہا میاشتے کم و بیش اولاد کی گی دقا سی بچی بے کی دل خو بچی بے دو پیدا کی دل او دوالا با علک او جنیو نو آقا زمانه که خنور سوکونا نو یو کال چه با کم علک او جنی پیدا شو او بل کال چه با کم علک او جنی پیدا شو نو دا یو کال دی علک لبی دا بل کال دا جنی مرگر اکلا دا بی وطوادکلا او دا آقا خور بی دل آور اکلا بل سوکونا نو ضرورت تیو سرور و خور دی
خدا نکاح بس شریعت کے ضرورت تدا والا شریعت جیس کرے دا صرف دم ردا سے کم رو رو خور بیاو دے پیدا دا غیق پل منس کی با نکاح نسے کے دا دا یو قانون شوروش یو زوی پیدا شو قابل اگر سر کم خور یو زی پیدا شو خشتا وقت کلے و بل دلے بل زوی پیدا شو دا غنو میں کی خود حابیل اگر سر کم خور پیدا شو ناغا ام کلے و خشتا و اگر سر دولے نو کم چی دا قابل سر برگر خور و حضرت آدم علیہ السلام دا خپل شریعت مطابق قابل تو چی دا حابیل خور بزتا تا پا نکا کو او ستا دا خور بزا حابیل تا پا نکا کو دا شریعت قابل و توینا دا سی چی تکی اصل کیا غصر چی کم خور و الگ خشتا و مزیدارا و اغوی دا سی چی تکی گی چی دا ما سر کم پیدا دا نو زد دی حق داریم چی ردی نکا ما سر او تاری او حابیل سر چی کم پیدا دا ار دی حق دار دی چی دا غی نکا غصر او تاری آدم علیہ السلام و توی گورا دا زمان خبر نر دا دا لا خبر دا طالب امی نکاح تللی و خوک جیز بی پا شریعت کے زمان پا شریعت کے اللہ ما تا حکم کلی دی گناہ دا لکا اس چی سکا خور سر سوک نکاح کئی او دا گناہ دا جرم دے دقا سی دا جرم دے گناہ دا ستا خور تالا جیز دن سنگ نکاح تلو طالب دا حابیل خور کم حابیل لبستا خور کم دپا کلی تو الکول خبر نمان لا مادم علیہ السلام و توی خیو چلو کے دا سی چلو کے چی دوالا قربانیو کے صدقہ و خیراتو کے نو پتا بولے گی کہ دا چا قربانی اللہ تا قبول شوا اگر با پا حقی دا اگر خبر با منی لکی گی او کدا چا قربانی اللہ تا منظور نشوا دی با پنا حقی دا غا خبر با نمنظوری کی دی زمانہ کیو زمان دا قربانی و دا اغی قربانی یو فرق دی مونگ چی قربانیو کنو پخپل اغ وقی خرو دا غی قربانی بدا سے نوا چی قربانی بے اکرنو وقی بے پخپل نخوالی ابا دا اسمان نا اور را غی ما غا اور چی با کم شی اسوز و او بے خوالو دا با دا قبولیت نخوا او که دا اسمان نبا اور را نگه شی با محفوظ پاتی شو دا برا دی نخوا چه دا قربانی دا خدای پا دربار که قبول نده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی گورا دا حضور پاک با برکاتو کیو برکت دام شو وی زمان مخ کی امتونو با قربانی کولی نو ای اور براتنو ابی والا سوزول و خوربه وی اللہ زمون کم زورتیاتا و قتل نو مونگ لی داغی خوراک جیس که و حلالی که او اور بیوسنس وزی نبی خوری وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا اللہ قرآن شریف کے نبی علیہ السلام تا فرمائی وید اخبرو متیانو تا دا آدم علیہ السلام دا بچو قصاو کا دا رشتون قصا دا دا سمن غلط قصا ندا و نفرزی حکایت تے بعضی سڑی دا بل دا مطمئن کولو دا پار پرزی قصا جوڑا کی دا پرزی قصا ندا دا رشتونی سب قصدہ از قربا قربانا فتقبل من احدهما دوالو قربانی اکران دوالو تا قربانی وی از بلا قربانی پا مانا امتاسو کوئشوی قحابی لار اغا خشتخ کل گڑ راوستا مزیدار اعلا او اغی علال که قیمتی گڑ او پا یو غرد پاس دا اغی غوخا کی خوندا او حابیل با زمیداری کولا آدم علیہ السلام دوارو لتقسیم کرو دوارو تقسیم کرو چی تا زمیدارا کوا غنا کرا او تا دا گر چیلے سرا زدہ که دنیا نظام پا دی روان دی نو حابیل خشتخ کل گر دخپل و گرانو نرونی و او غیلال که وقی پیو غربان دی کی خو دی او قابیل پا خپل غلک سب بیکار غندی غلو کتا دا اغا خورل مقصد درست نده نیت درست نده او اغیم پا غرد پاس کی خواهد حضرت ادم علیہ السلام گوری چه دا چا قبلیگی دا اغا خبر با منلکیگی چه دا چا نقبلیگی خبر با نمنلکیگی اور دا بار نراغی دا حابیل گره اسوزاو دا اغا قربانی قبول شوا او دا قابیل چه کم اسخا ما غلوا نو اغی تارو اور نزدیم نشو اغا ام دقا سی محفوظ پات شوا نو اللہ قرآن شریف کے فرمائی فتقبل من احدهما ولم یتقبل من الاخر دا یو قربانی قبول شوا دا حابیل دا قابیل قربانی قبول نشو
اس یو گڑا لال کرے دے اغیتم اللہ قربانی ہوئے بل غلد اللہ پنم خیرات کلا وقف کلا اغیتم قربانی ہوئے اذ قربا قربانا حالانکہ قابل گڑ نو لال کرے چرگے ندا لال کرے غیے ندا لال کرے او اللہ وی دوالو قربانی اکلا پتاو لگے دا چھے قربانی آواز علالولو تنوی قربانی اغی عمل تاوی چھے کم عمل دا اللہ دا نزدیکت تا پارا سوک کئی فلسفہ دا قربانی دق شواس یو عمل دا کم دی دا پارا چھے دا اللہ تقرب پہ حاصل کم یو عمل دی دا پارا کم چھے دا اللہ نزدیکت پہ حاصل کم قربت تا اللہ حاصل کم اغی تا قربانی وی دا من چھے کم گڑا لالو دی تا پارا بے کی اضحیہ وی اضحیہ و تولی وی لکھے گی پارا بے کے اضحیہ و تولی وی لکھے گی زکا دوحا دا ساخت وقت وی نو دا دا ساخت پا وقت کی خلق دا ساروی علالی دا دوحا دا ساخت پا وقت کی علالی زکا اضحیہ و تولی من خلق و تا قربانی وی عربے کی و تا دیتا قربانی یوازی نوی قربانی اسم یو سلی وی علکہ پلان کی غٹا قربانی ورکلا یعنی یو خکاری وکا قربانی اگا عملتا وی چی اگا دا اللہ دا نزدیکت او دا اللہ دا قرب او دا اللہ تعالی دا نزدیکت دا خدا دا رحمت دا نزدیکت دا پارکم عملو کے اگا تا قربانی وی دا قربانی فلسفہ سا شوا سو فلسفہ دا شوا چی زدا گرد دی دا پارا لالوم چی ما اللہ تا نزدیشم دا غوا دی لالوم چی زدا اللہ تا نزدیشم دا می خدی دا پارا لالوم چیزا اللہ رحمتو نظان ترہ نزدے کم دا دا قربان فلسفہ دا دیر خلق وی یہ رجی دی قربان تساجت تے دا بلا ساروی پہ اسلام دا بعض مستشرقین اعتراض کئی وی دا دمر ساروی چی علا لیگی وی دا چا غریبانانو لدہ پیسے دا خلق ولی نور کئی دا غریبانانو لولی نور کئی دا پیسے چی دا دمر ساروی علا لیگی دیو سلی دا اعتراض کلیو نو دا غد زوی چی وادونو درے روزے پا پی خور کی پکٹ ہوتلو کے ڈوڑائم کلیو دے خور کے پغٹ ہوتل کے درے وزے لوڑے اوپا لکون روپے کروڑ تنیزدی روپے پخپل وعدہ باندے لگو لے وے علاقہ بے تو خدا اوریدلی دی کہ دے اعتراض تا ننو یہ اعتراض ہمیں ندے کڑے اسے میں علاقہ دا را دی کہ دا دم رساروی علا لے گی نو کدا مسکنانو لشی نو خبہ نشی نو میں تا دا زوی پا وعدہ چی دا اویا تیا لکو روپے او لگو لے نو دا کری دا کری پا مسکنانو لگو لے نو خبہ نوے فریخ کتر دا ہویا تیا لکا روپے پہ دوی پہ وعدہ چے دے لگو لے دا خوزا پہ دے دوڑے دے لگو لے اٹل کے چے دے سو دا دنیا وزیرانو لوے لوے خلق دست درے درے وزیر او غختل اٹل فی سونہ دن پکے ورکل او آگا دا خزل چے دے کم جامع جوڑی کری دی او خوین دولا دے جوڑی کری دی او زان لدے جوڑی کری دی او کم مہر دی دی کلے دے او کم کالی دی جوڑ کلی دی میں چٹھول راغون کے دو درے کروڑ ترو پورے ترے وادر اسی او چھے کم کور دے والا جوڑ کلے دے قیمتی دے درے سلو کروڑ رو پو موٹر بنگلے چھے دے کمیں جوڑ کلی دی میں دا میرا بانی ہوکا دا سے ہوکا چھے دا رو باسو پدی مسکنانو خیرات کا کرنے چلو خواہ مونگتا مونگ بخل کو تا ہوا چلے کہ دے کہ خمازشتا در آزد آشیب بل طرف تک دیر خلق دا سے وی کسو پا عمری لزی دا خلق کو یار دا عمری لزی دا پیسے غریب لولے نورکی نو تن نزی تاق اخپل غریب لورکا کرن اچھے سوک دیا گا تا چل مخ آیا تا دا چلو کا کرن دا اخپل پیسے تا خو نزی مالدارے نو چھے تن نزی مالدارے تا غریب لورکڑے نوے غریب لورکی نبال تلال چی اسے بشے پاتی شی ارشی کے اخپل خون دی ارشی کے اخپل خون دی چرک خوراک کے اخپل خون دی پولو کے اخپل خون دی چٹنے کے خپل خون دی اعلیٰ قیمتی ڈوڑا ہے او سلی تا مخ کی پراتائی چرگان پراتی پولو نہ پراتی چٹنی پا کینے لکوی چٹنی پا کینے چٹنی دا پنزو روپو ٹاباٹو نہ جوڑے گی او دا یوی روپے دا مرچکی نہ جوڑے گی او دا دو پیسو دا مالگی نہ جوڑے گی چٹنی پا کیجی نشتا اگر یو چٹنے دا وجن دا غیزان لی اخپل تشتے اخپل مزے دا دقا سے دا عبادات اخپل مزا دا دا موس اخپل مزا دا دا روجی اخپل مزا دا دا حج خپل مزہ دا دا قرآن شریف دا تلاوت خپل خوان دے دا جہاد فی سبیل اللہ خپل خوان دے دا دعوت اللہ خپل خوان دے دا صدقی خپل خوان دے دا قربانے خپل خوان دے دا خوندو نا دی کن تا خو یواد پرو جو گزارا نے کہ چی سارا ہم آخام دان لروجی ایشے نا نا جی کلب روجی خورم کلب دا غنمو ڈوڑے خورم کلب دا جوارو ڈوڑے خورے کلب چرک پولو خورے
کله به یو شي کله بل شي جامې به کله یو شان غوندې کله بل رنګ کله بل دا خوندونه دي د ظاهري بدن دپاره دغه رنګ د الله د عبادت خپل خوندونه دي خو مونږ په دې خوند نه پیږو مونږ په خوندونو پیږو نه مونږ بیماران یو لکه سړی چې ناجوړه شي او تبې وي او سفری وي او دته به ډاکټر وي لکه کیر خورا او پیرنی خورا او دی وی کیر می پخلی تریخ لگی تبا می دا او دا پیرنی را باندی ترخه لگی نو پیرنی خود ترخه ندا دی و تا ناجوڑا دی چکل دی جوڑ شی تا و تا یا کاسا پیرنی که دا او دا سی باروز او بیاراشا چه پتاو لگی پیش به دوم را زر خلاصا نگی لکا دی چه خلاصا پیش نمی دا زر خلاصا کی ولی جوڑ دی سالی نو چی سنگ مونگ پا دی جبا دا دی دنیا میتاس و خوندون محسوسا ہو دارنگی دا روح پل خوندون دی دا عبادت پل خوند دی دا مونگ پل زان لتیست پل خوند دی مزیدار لکه دا کمیس پل سیپت دا پرتوک پل سیپت دارنگی دا روجی پل سیپت دی پر روحانیت کی دا توپیخ پل سیپت دی دا واسکت پل دی دا چوغیخ پل دی گو دا طول جامی دی او دا پاسه چې چوغا چې دا غی خپل دا جرابو خپل دا سپلو خپل دا اریوشی خپل خپل زیده او خپل خپل خاصیت ده دق قرنگی دا اللہ تعالی عبادت تو نه دیگواره دا دا بدن عبادت دا دا مال عبادت دا دا دوار عبادت دا وینه تویو ما دا پکی بل عبادت ده نو اصل قربانی فلسفه اللہ راضی کول دی اللہ کہ تا اللہ راضی کے او اللہ پس راضی کیے گی پس صدقہ راضی کیے گی اللہ پس راضی کیے گی پا بینا تو یولو راضی کیے گی اے پا اللہ دا تدا حکم کڑے وے دا اڈر دا تکڑے وے دا والے لکھا دا تینجار کو دا اڈر کڑے وے دا حکم کڑے وے کہ دا زوی بدلہ لے بے بیسے پوٹ زوس کن حضرت ابراہیم علیہ السلام تے دا اڈر کڑے دے قصہ بیرت ہے انشاءاللہ آئندہ جمعہ کی انشاءاللہ کا موقع در تب ہوئے بلکھ صرف یو جلہ کی در تب ہے اللہ و تا حکم کو منخت ہے کلی و منخت اللہ و تا حکم کو اے ابراہیم نظر پورا کا منخت دی پورا کا بیا و تا حکم کو منخت پورا کا بیا و تا عدر کو منخت پورا کا راغ اسماعیل ما شم پوٹینے خشتا نیاز بین بچے پوٹے نے بچے او تسوی یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحو کا فانظر ما ذات را بچے اللہ نا اڈر ملاوی گی کہ دے علال کا ساس خیال دے نا مطلب انو کہ زوی وچے علال کا علالوم او کنال علالو نال علالوم نا نا معلومات کئی دے زوی کہ زوی میں پرزا او کبیرزا کہ پرزای دا غیر علالول جدا طریقہ دا او کبیرزای دا علالول جدا طریقہ دا او که پا خوشحالی زان سملی نوم با اللوی نی او که پا زوری با اللوی نی از وید ابراهیم زوید علیه السلام اصوی یا ابا تفعل ما تؤمر ستجدونی انشاءاللہ من السابرین بابا چه سا عدر کیگی تکلش وردا زبا دوم را سبرو کم چه نبا لاس در تورا پوم نبا خپا در تورا پوم نبا سترگ در تورا پوم او بوید حل تیبوتا دا بینا میدان تا او چلی و تا خمزبوتا تیرکلا نو کتا تا خود اڈر کڑی وی چی دا زوید علال کا لاول خو یقین ندی سوال نپیدا کی لندی دا دی چکلو ندی بزامن بالا لو لکو دی قربانی تا دی بڑی والی دی قربانی و کم شل نخری خلق جوڑی کی دا دی قربانی نمکی دا زوی وادی قرضو نمولا کی دلوری وادیز مکم والا خرسی کور جوڑی اغیل قرص دارم کئی او چه قربانی راشی یہ رسیب قرص داری ما خواہ سونا قرص بھئی پانزوز ذرا دکان دی دسو پیسو دی حساب میں ندے کڑی بی بدا سی دا پینزوش پا گولک ندہ دڑیرو بھئی دڑیرو بھئی پانزوز ذرا تلے رے کنو بیا سلو پسلو نم پینزل کرو پی پاتے کی قرص داریم جی پیسی نشتا زمکشتا کے نشتا عظمہ کا خوشتہ گزارہ کی گئی سمرہ بھئی یو لس جی ربا خوئی یو دو سو پیدا رہا خرص کا نگٹ پکی گئی غوا کی پیسہ کی گئی نمان دیت گٹ علالولو تا طبیعت نرے برابر دیتم طبیعت نرے برابر اکثر یار پچرک باؤنی شی ماوی کی گئی خوپا گا پارامی پندور پچرک قربانی کی گئی پگڑ بکی گئی پچیلی بکی گئی پچرگانو مرگانو نکی گئی دا خلق بانی جوڑے نو که اگر دا خدای داوی چه زوی لال کنو سبا دے کول
لاول خطا یقین نه کدام خبر من لوي او دې نمبر زی بری بابا غبل لال کا هغه به نه غبل لال کا هغه به غبل لال کا دا نخری به دې بری لیدلې دا جلان ګولا به دې بری لیدلې وا نو د خدای حکم او د خدای فضل او کرم نه منی الله سوی نه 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 هغه مثال دې تاو خو د اسماعیل علی السلام هغه شکل دې تاو خو چه داده ما و تا عدر کلو زویم سملا چارم تیار شوا لیکن زوی نا لالوم پچا ناغی پزه بگره لاله چیلی با لاله قربانی اصل فلسفه دا اللہ رضا حاصلول چه خدای پی خوشحاله شی دا غط فلسفه دا دا او دا سی خدای خوشحالوم اے دا خو گرانه وا خو مون بلکی وایو مون بلکی وایو چه اللہ ستادر دینو که دای گده لال که یعنی که ار دیده زویوی که نا نو خدای ابا ممرا پرزاو اسی خوایا که ناسی وایا نور ما تا پتا دا دقی که نیو خود اسی وایا خدای ار دیده زویوی ابا ممرا پرزاو ابا مم الالاو که ار دیده زویوی او دا بشیر بیان پلار تا خوبیا قصاص آنم ام پده بیا کلی وان یا غروغ با پیدو خپل کار با کئی و دا بشیر جان بسم لو نزبز دا قصاص دا خدا خلقم پیر ملیگی او معذور هم دی هر چا با قبل معذور بچی رانی و قلب پیولا ورکاو لکه اس تی پا مندو کی گرده و پا میلو کی گرده و زان بایشه گوری دا فلسفه شوا اللہ ستا پا نم که دا زوی آدارم وی ما با زوی ملالو و تا دا شی بند که او گل لال که نو اللہ گل لالو از قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر دا یو قبول شوا دا بل قبول نشوا چه دا چا قبول نشوا اغا تقابل وی بس اغا بیلا او حابیل او گتلا نو قانون مطابق با دا قابل خور دا حابیل کی گئی و دا حابیل خور با دا قابل کی گئی دا خور دا قانون شو آدم علیہ السلام و طیبه چی پتاو لگی دا خو قابل بیام نمان للا آدم علیہ السلام حج للا چی حج للا آدم علیہ السلام نو دی قابل سوچو که چی یو علاجشتا شیطان و توسوسا وروا چولا که دا زوی ملکا دا رور ملکا دا حابیل که دی ملکم نو بلس خو سوکتن نو خور ما تا پاتی شو یو خور خوزه که دوالا ما تا پاتی شوی اقا خپل خورم پاتی شوا زکر رور با دا منزل رکو او دا غاغم ما تا پاتی شوا دا سوچ او دا سکیم او سازش دا خلق و پزلونو که رازی دا شیطان دا سکیم او دا سازش اچه نو دیو تا دارک پا مخامخ دمکی ورکی لأقتلنکا ور لار دراشی ورتو واچه ده قابل خور رکم خپلا کم او زبان خپلا کم او کسام نشوی کنا نو جنم ده پریدم دینا دمکی ولا ورکلا چی دمکی ورکلا اغا سام سالیو اغا سوی اغا ویرو رچه می وجن منو میکا لئن بسطت الی یدکا لتقتلنی ما انا بباسطی یدی لی اقتلک کتما وجنو ملکا زما لاس ندردی زما دا مور بچه زمان لاس ندر دی ولی بی ندر دی دا مور بچه ای او اللاوی چی گواری مسلمان بنا وجنه نو دا مور بچه بسنگ ملکم انی اخاف اللہ رب العالمین اللہ نیریگم کم اللہ چی دا تول مخلوق رب دی زمارونو کدا یرد انسان پلک رالا قسم پا خودی چی ار صلیب دا بل دا ایو دا عزت بیا خیال سادی دا یرد نشتا دا خوف نشتا ننچه انسان درنده دی شرمخ دی زمره دی وجه است دا فضلکی دا اللہ یره نشتا دا سوچ نشتا چی دا زمکی نسلور فتالان دی برازم زمده دی خلقو بدا خیالی چی گنی مرشم اونکی با میویزان دی رو حلک اونکی همون سوکا ویزان نکل نم سوک پا چت بانده پا وورو که سملول چی دی خراب نشی کم زیتے ورکو زو چار فت نیچی زمکی نسلور فتالان دی ورکو زو حل تبیاز سدی آها ماران دی لرمانان دی تیاره دا خطی دی چقلی دی غنی دی شپولون دی او دا دوزخ سخا بدبویه دی او دا جهنم سخا تون دی او نختم دو والا زندگی دا دانیشه که دا سزا با یو کالی و کدو کالی با یو کدری با یو کسلون و کلس با کشل بای نه نختم دو والا زندگی ناو تسوی که تلاس رو چطه و ما وجنه زمان لاس نروری ندرزی زمان دا مور روری بچه زمان دا پلار روری بچه مسلمانه اللہ خپکی گی اللہ نخپکو ما دوی نو زخو دینا پریدم وی خواخا دینا چی می وجنه نو دا حابیل غریب او دو
یو تیگی تی سر خود او ده شوه ده آدم علیه السلام تلی ده حجلا او قابل یو کانی و چت را واقش تا شیطان و تا چلو خو چه کانی را واقش تا ده ورک داروری پدا سر ده پاس ویشتا اغریب ملشو میدان ازان تا خالی که اخو ملشو چه ملشو بیا چل نور تا چه ده سر او سو کما نو پا اوگا بگرداو کلا به یو خوڑو او پلار با میرازی سبا وی دوست پتول غوالی داغام دی سر سوکم کلا به یو خواه گردو کلا به بل خواه گردو کلا به بل خواه گردو اللہ قرآن شریف کی فرمایی فبعث اللہ غرابا یبحث فی الارض قارغر آگے یو بل سر پا جگل شو یا شکل دا قارغانو دی دا اللہ مخلوق دی فرشتو یار سچی دی یو قارغل لگی شو بلے ملک چی بلی ملکا نو اغا یو قارغ لگی شو پز مکا باندی مخوکا لگیا دا اغا وی او پنجی وی سولا و باسی سولا ویستا پا مخوکی اغا قارغ را وست پا سولا کی وروا چو او پا لپ علتو باندی و تخوری و پس وروشتی پا خورو کی پک فبعث اللہ غراب یبعث فی الارض لیوریهو کیف یواری سو اتا اخیه چلی و توخو چی درور دا جوسا با دی سنگا پتے نو با دم دا چل شورو کر دم کندو کنستورو ری پکی وروا چاو او بیالی کی سوی اعجستو ان اکون مستا مالا دا قارغ پشان پویم نشتا قارغ را تا چلو خو فاسبح من النادیمین بس بیاستو مانو چی سا غلطا میکردی دا اوہو قتلم اوشو رورم ملشو چلم نرات پلار میں مخاپکو رب العالمین میں مخاپکو دا سا غلطی میں اکرلا ہمون خلق پختانم دا سی دی کار مخ کی کئی سوچ رستو کئی سوچ مخ کی پکار دی او کار رستو پکار دی من سوچ رستو تو کار مخ کی کئو فاسبح من النادیمین دا پا مخ دزمکا خبرم دی پوری کولا چلو میں قربانی دا گٹ پا شکل کے دا حابیل دا طرفنا پیشوا او دا اللہ پا دربار کے منظور شو نہیں ندام معلومی گی کہ انسان قربانی کی دا اللہ نزدیکت حاصل ہے نو دے با خش علالی اسم دا من فقہاوی چی کم گٹ علالی نو خگڑ علال کا پا اغا گٹ قربانی کا چی اغا خی اعلاوی او قیمتی گڑوی او کپا ساروی کی عیسیٰ نیسے او چرت یو ساروی علالی نو قیمتی ساروی علال کا پا دے کے در زیاد ثواب دے سبرا کی دے پا قربانے پیسے زیادے ہو لگولے اغمر اجر و ثواب پا کی زیادت تکوارے بیکار ساروی باندے قربانی سے کی گمنا مسائل برتے انشاءاللہ ہوئے گوٹ ساروے دے نبا لالے لون ساروے دے نبا لالے قربانی پہ نسے کی گی پلار دتلو نہ دے قربانی پہ نسے کی گی خراب ساروی باندے با قربانی نکے خشے برو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفا دا طالبانو دا پاریو زی جوڑ کرو صفہ بے وطویو چبو تروا اگے کہ وہ طالبانو دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام بے اپکے او دا نبی علیہ السلام نبی دین دکو داگی غریبارانو دا خوردونوش اسم نو لا یعبون علا مال ولا علا اہل نی خضی بچی بے اوچی التلال شی لکہ دا من دا مسافر طالبان چی پہ جماعتونو کے دے رہے او نی مالش تا جہداش تا زمکہ دکانداری چی التلال شی او دان لسا او گٹی فراک بیسو انسوارو دا مدینه منوری با دا کجوری منچک را رو بره با تا پچت که اتالا منچک که بازی کجوری کچی او پا منچک که بازی کجوری پخیوی نو چوکا با پرتاوا نو دی با چوکا را واقعی چه اوگی بشو ناغیل با تسور کر نو کجوری با تی پخی را غرده دی اغا با خواله او چه کمی کچه با اغا با اغا دوب سر رو رو پخی دی بام دا کجورو سیزن که دا کجورو سیزن لال ختم بشن بیا با غریبانانو نار تیرو لی لوگی باو اوگی باو غریبانا نو باز خلکو با اعلا غنچک راولو اب اویزان کا او باز خلکو با بیکار غنچک راولو بیکار غنچک بدو چی پا اونا کی با مات شویو چی کم غنچک پا اونا کی مات شی نو کجورو تا طاقت پورا نور رسیگی نو باز کجوری پا نیما کی اوچی پاتی شی طاقت پا نرسیگی لکا اوچی دا املوک یا سانگا دا او اغا سانگا پا میان مات شی نو آگا چکم املوک کچی یا علوچی کچی نو آگی تا دا آگا سانگی پا ذریعہ طاقت وری طاقت نور دی نو آگا پا کچی کی خرابی پاتیش نو باز خلقو بدا سے کجور دا شمنچک روڑل چیب پا دے ویخ کے ماتے شوی وی اب اے ویزان کل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل دا سے مکہ وی خشی روڑے
خراب شی مرا وړه خدا خراب د خدای په دربار کې ردی دا نه قبلېږي. او زما رونو یو حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې ته صدقه او خیرات قربانی هر څه خیرات چې د خدای په نوم کې نو ته د بنده د لاس نه مخکې دا د خدای لاس ته رسېږي. د بنده د لاس نه مخکې دا الله لاس ته رسېږي. خو ما ته خو د الله لاس نه ښکاري، داسې لاسونه د الله شته نه چې زما ستا په شان تې دي. نو ما خو دله شل روپۍ د خدای په نوم ورکړې، نو چې مې ورکړې نو لاس کې خو ظاهر د ده پرېوتې، خو په حقیقت کې دا لومبۍ د چا لاس ته ورسېدې؟ الله. دویم نمبر د ده لاس ته. نو خدای له چې شی ورکې نو د الله د شان مناسب ورکا، خشته شی والا ورکا، خراب شی مه ورکا. قسم دې په دې صحابه کرامو عمل کړ. یو صحابی دی حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنه، دا باغ دا نبی علیہ السلام دا محراب تا بالکل مخامخ اعلا قیمتی باغ بے رحاب ہے وتوی پیغمبر علیہ السلام بدی باغ لتو او دا غیر ری اعلا خشتخ وگی او بوی غو بوی اسکلی او پا باغ کی بے ناس تم کولا. اس اغا باغ نشتا غزی جماعت کے شامل شوی دی 21 نمبر گیٹ 22 نمبر گیٹ باندھ چی ورنن ہو دی نو چی مخامخ کمی دو بر جی راضی دق قدر باغ زیب باب فہد سرا گس طرف راغی نبی علیہ السلام تکی ناستو دا اللہ رسولہ گورا صحابہ دقا دا اے منگل صحابہ مثالو ندی قسم پا خود صحابہ تو گورا کن دا زمان دا پارا نمونی دی نمونی دا ما دا ایمان نمونی دا ایمان. قرآن کہ اللہ وی آمنو کما آمن الناس ایمان رولا نو کتوی چی اللہ سنگ ایمان رولا نو نمونہ دا تخی دا سالے چاہتا ایمالی جوڑا جامعی رولا سنگ رولا نمونہ خدا سرالا رولا نو اللہ دا ایمان نمونے صحابے کرام خود لیدی. فمن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدا ویتبع غیر سبیل المؤمنین ویرہ ومن دا پیغمبر اختلاف بنکے حدا پیغمبر اختلاف بس سنگ نکم چل لا تخایا وی دا صحاباو پا طریقہ لارشا او دا صحاباو اسر اختلاف مکا وگوارے دا غیر نمونید دا پیغمبر دا اللہ جلک دا اللہ دا قدرتونو دا اللہ دا رحمتونو دا اللہ دا صفتونو جلک دا بماتا پا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ کا رکھی گی او دا نبی علیہ السلام مبارک دا صفتون جلک دا بماتا پا صحابہ کرمو کی خیر یو یو صحابی دا حضور پاک دا خکولی خکولی صفت نمونہ دا مارو رنگو رہے را ابو طلحہ حضور پاک وی اللہ یتنا دل کا چی علب خق اعلانی کی اگٹ ہے چی تاسو خش خیرات کے نو دا اللہ رسول ما چی کمباغ دے بے رہا دا میں خدے توبہ خو من باغ دا کجور قیمتی اعلا ارجو بر رہا و زخرہا عند اللہ دا غوالم چی دا زمان دا پارا دا خدے پرنز یا قبول نیکی شی او دا غوالم چی دا مال خدے جنت لزخیرہ کی حضور پاک سوی واق واق بق بق ذاک مال رابح اوہو انہوں قدر دا فہدی شیری و بخو دا خدا سی دا فہدی شیری کی دا بطال طول عمر فہدی در کئی وہ نبی علیہ السلام وطی قد سمیتو ما قلتا کی تا سوے میں بورے دل خطا چل دے کی اجعلها فی فقراء اقارب کا دا سو کا جستا کم رشتہ داران دی اگر غریبانان دی نو پاگو یہ تقسیم کا وردون اگر باغو چو تقسیم قبلاو لگنو چو گنی کنال یا نیم کنال یا مرلیوی اگر تقسیمی گی نا باغو چو تقسیمی کور لده تقسیمی گی پیدی لده تقسیمی گی اجعلها فی فقراء اقارب کا ستا چو کم رشتہ داران غریبانان دی پاگو یہ تقسیم کا صحابو کی دیم خبر ہے نو دا صدقے و دا خیرات ذکر براغی نو دا گنگی دا غنم بے اسخا نراؤڑا دی اسخا غنم روڑی مولانا شرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکلی دی یو جماعت کی امام و یو معشوم والا کر روڑا دی کلی والا روڑا اگا امام اگا معشوم توی بچے دا دا کم نیا نراؤڑا ویدامی دا خپل کورا روڑا وی بچے دا ما خود بلا کرونا پا دی جماعت کیوشو ستاسو دا کور خمان ولی چا تپستر گونا دا لی دلی نن سنگا دی مالا کیر روڑا لار دی خطاک را
دے ٹولو کورونو نا خوشی راضی ساسو دا کورنا چا دا ما پڑھوں بیدر شیولی دا دا ولی دا دا کسنگ دے راولا نو ما شمان خورشتیا خبری که دروغ نوی ما شم دا چاوی ورش پلار تا دیواز کا نو چه کور تلال واپس راغی بابا می وی چه نشتا نا خورشتیا وی کن دروغ نوی بابا می وی چه نشتا نا ما شم وی تا وی وی دا سپی جوتا کرو نو مور می وستا جلی یوز آی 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 خدای لذی لنبی دا کر لنبی چا لذی اللہ لذی دویم نمبر بیا غریب لروان دی سپی جوتا کرو مور می استاجی لیا نو استاجی غصه شو نا کاسو چتا کرو زمکی لی رو برولا تا خدای بی خوبا سا نو چی سپی جوتا کنو مال رو رو سپی ما کاسو عرص دیوال لو شغول عرص دکری دکری کرد نو ما شون پا چی غوشو پا جلا شو دا ما کاسا دی ما تکلا دا ما کاسا دی ما دکلا سی بطول کندی خبر کن آقا استادوی داس پا غم موریدم وی بچی ولی جاری وی کاسا دی مالا ما تکلا نو بلا بدل والم تو چلو چی چگی ولی وی وی ندا دا ما کاسا وا یا خدای نو بلا بوالم ستا کاسا بشی کنا وی ندا دا ما کاسا وا پا دی که او ما خپل کودری دا روڑا خواه دا وانا شرف علی سے وی وی خوراکی مولا اگا قیمتی شی روڑو چی ستو جوٹا کرنے او چی کم کاسا کی روڑو نا اگا کاسے مولا درین نوی را کوزا کرنے اگا ما کاسا ہو چی ما جنبا کی سپوتا دوڑا خوالا اللہ توقع بانکے توقع بانکے خشیبا ورکے دا خود پنو بہترین شیبا ورکے دا خود پنو کم شی چی ستا زان لخواق دے چی مالا دے بل سوکرا کی دقا شی دا اللہ پنو ماندے ورکا ولی ذکر لنبی دا خدای لاست لذی دیم نمبر دا بنده لاست لذی او یریگا ما نبی علیہ السلام مبارک یو دل خیرات کا صدقہ خلکو لیور کولا یو بندی سے و تاوی یو بندی سے ویدہ اللہ رسول انفق خرچ کا ووی ولا تخش من ذی العرش اقلا او دا خدای نمی یریگا چی خدای بدا لکمی حضور پاک او خندل ذکر دا پیغمبر مبارک پلا خبر آوا بندی سی پا خبر او خندل آوی بالکلم دا خبر تکتا نو خشی و خیرات کے حابیل خشی خیرات کا قبول شو قابیل بیکار ردی غل خیرات کا نیتیم تکنو پا غلطا نو اغا قبول نشو دا اغا اور را غی گڑی اسو دو دا دا اور را نا غی گڑی اسو دو دا رو بے قربانی پا مخدز مکش دا معلوم شو چا قربانی از قربا قربانا دا یواز گف سر تعلق نلری دا خدای پنون چا کم شی خیرات کیا قربانی شو دا معلوم شو چی دا اللہ رضا قربانی و تولیوی مقصد دا اللہ رضا و قنیت ٹک کا دا قربانی فلسفہ اللہ رضی کو منیت ٹک کا دا قابل نیت ٹکو دا بل نیت ٹک نو دا غن نیت ٹکو دا بل نیت ٹک نو نیت ٹکو دا قبول شو دا بل نیت ٹک نو قبول نشو دی وجن زمان علماء لکی کنا دا قربانی چی کیا خالص دا اللہ نیت باو او فقهو لکلی دی که یو سری گرد اعلا قیمتی دا پنزو تمہارا بغوخی با اخرو قربانیو نشوا حتی او کسان پا یو ساروی کی شرک تی دا یو کس پا کنیت دا غوخی دی دا دی ووارو نشوا نیت با دا غوخی نکے نیت با دا اللہ دا رضا کے فلسفہ دا قدر صرف دا اللہ دا رضا نیت دا فلسفہ دا دیو جن علماء دی کی زن زن لے قربانی کرے وکسان دی شپک کسان و مال علال دی دا یو مال پکی مردار حرام دی دا دی طولو نشوا دا یو پکیو نشوا لان لکا و پخبلو حلالو پیسو من غوخی دیت بنا که آن تبی یه رجی اولا خو رازی دار چالا لرازی چی غوخ باو خو اولا لرازی جیم نمبر کل لرازی ستا دا وسن بار خیر دی پروانیس بارازی من طولو دو لرازی یہ غوخہ با موخو گورا موتا ہوئی اللہ کا خساروے والے ہیں پر اس کا ساروی غوخی خرابے ہوئی خان بیدلے ہوئی خشتا غوال ٹھیک تا کہ دو نمبر دارا لرازی چیزا غوخہ با موخو غریبانانو لبا مورکو ٹھیک تا ایک نمبر لنبی نمبر نیت پیدا اللہ درازے دا لنبی قربانی پا مخدز مکاو دے فلسفہ چیزا اللہ رضا کم او پدے رضا کم چیزا بینا اے جوازی دا سن دا دریرو ملتونو رواج دے دریرو ملتونو یہودیانم زبہ کئی عیسائیانم کئی وہ خندران عیسائیان خندران علا لی دا غیق پل تہوارو نا دی
عقیدہ دنیا تہوار دے اختر دے زما اختر عبادت دے عبادت سارا تعلق لری منگل الالو چیلے الالو الال شے الالو اگی خندران الالی مردہ گن یوا او در جن پا دنیا کے دخل کو رواج سرے چی وادی نظب حالالا کئی کہ نہ کئی دزوی وادی نسونتی دزوی اگی کے کئی کہ نہ کئی ورہ رواجو نہیں الالالے او چی وہ پیدنی پکی کئی کہ نہ کئی عقیقہ دا پکی کئی کہ نہ کئی او کسوک دا چانا خاپی او رضا کئی ہے ومن دا پختانو رواج سرے گڑ برا تالال کم بلکہ بلوچستان کے دا رواج او سمجھتا بلوچستان کے او زمان پا دے ڈریس بن خان دے شمالی علاقوں کے او سم دا رواج تا جو سوک سوک رازی کول غالی بس دا شپی پا پٹا چیغا خبر نکی نو فوراً یو پینزا شپاگ لس ارسو نچیوی گدان بوزی او چی بوئے زی نو بس آگا دا کور پا کو دروازہ کی دن نیوتا لال کی باس ارازا دے بس ملی موتا پا دے بخی تو مخ اپی خبر شو او پلار کے گیر کو خو بے نپری دی او کدو خیار توبو کو او شیعہ او رساو او دا آگا پا کوسا کے گڑا لال کو او پی ٹوپک سرم رووت پلار دی والا وجلی ٹوپک سرم رووت او لکا گڑ دے لال کا ماتا دا میرا تا لال کا باسوی مو بخری خطا دا رواجو ندی دا دنیا رواج لکھو گڑا لالے دا زوی وادے لکھو گڑا لالے دا لور پا وادے کے ہمیخو غی لالے او کد سفر نراشی نو دوستانو لڈوڑے کے نو بیا لالے حلک را دے او چیلے بدر تا لال کم او کد خدای دا پارشی او کد تے خوری خدای نخوری او نی پرشتے خوری ستا پا بچوی خوری ستا پا غریب روری خوری ستا پا مسکینی خوری ستا پا گاونڈی خوری نو شل خبر پکی جوڑے کے ننسبا خو پر جونہ دے خدای لری او پریزر دے خدای لری پا خواہو با من مجانو خلقو تاوی چی وقت ر حلکہ یو دے پک پلو خورے او یو دے کے رشتہ دارانو لور کے یو غریبانانو لور کے اس کو بس خبر اخلاس شوا اس کو پرجونہ پراتی دی او رشتہ دتا ہے امدہ دی روزو کی ورشہ دے پرجونہ تپوسو کے دے نور روزو پر نسبت با بندو دو سرور دو روپے گران با ملا بھی او رش با مدیر دیاتی ولی دا قربانے روزی را روانے پرد تقوی خو خیجی حلکہ سرمک گورا دا خدا رازا جی اللہ وی سوی سرمن چی کما دا نقد سرمن تا پکار راولی نراولا خو تا پکار چال خیراتی ورکا بہتر خبر تصاب لوجرت کے مورکا اوکی دے خر سکلا نو بیا بے غریبان انو لے پیسے ورکے مالداران انو لے بنا ورکے اوکی نقد سرمنی نو مالدار لے مورکولیش غریب لے مورکولیش خر سا دیکلا بیا بے خامقا غریب لے ورکے من خلق و سرسکو سرمنو پیسے را جمکو نو یو کس سر اکیدو دا با زمونگ دا جمعات دا امام سیب تنخواگانیش دا با زمونگ دا جمعات دا امام سیب میاش پا میاش تنخواگانی بشه خدا اتاو گورا دا جمعات دا امامتی دل دا قربانو دا سرمنو پا بیکن رواج شو رواج امام لدن تنخوا ورکا وکر خیراتی ولا سرمنی ورکا گونده ولا ورکا دستاشو بل غریب لے ورکا فقیر لے ورکا دستاشو دستیل میں والا خیراتی ورکا لیکن پا دے کدا با کیدمو میاش پا میاش با بیال امام لتنخواہ کی ورکو مندل کئی داغی تنخواہ دان لے ورکا کرنے زمارونو قربانی مقصد لوی مقصد دا کہ اللہ رضا کم او بل سری یرمان خوب خام خواہ گناہ شوی مانا با اللہ خواہ شوی نو اللہ چا خواہ کم پس بے رازی کم اللہ چا رازان دتا لال کم اللہ کی دا زان دا تعلال کم تو زان خونشم تا بن کرے ما نو اللہ یو گڑ بر تعلال کم اللہ زوی با دا تعلال کم خو زوی خوم اللہ تا بن کرے ما چی نبا لالے نو پروردگارا دا گڑ بر تعلال کم پدی با رب العالمین خوش آلکے صحابو دا قربانے کرے دی قسم پا خودے جہادونو کی والاقبل بچی پا مخور غلی دی او پی ورغروالی دی جنگی بدر کی دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زویرے عبد الرحمن دا دشمن پس اب کرے مبارزہ بکی دا نصیب آغا میدان تروت او چھے گئے کلے حل میں مبارزین شتا چھے سوک میدان تروزی چھے ابو بکر صدیق وورے دل دزوی آواز خلق پی جنی نو بے پی جن چاہتا ہے وی دا عبد الرحمن آواز ندے وی دے بس توری لے کلاس ورکو وی دروت تما ن
نبی علیہ السلام کلک دمٹونی وہ وین تب انو دی بل سوک بوزی تا دزوی قربانی شو کنا او زنانا اے خزر خزر حضور پاک لرال او معشوم دورنی بچی ہے لرال کوٹے نی او حضور پاک جہاد لتا و تیرا سے مخامخ کا وید اللہ رسولہ بیگاٹو لشپا میں جلالی دی ولی دی جلالی دی خیر دی ویتا جہاد لروانی زما خاون پا پلانکی جہاد کی تا تر شید شوی دی نشتا زوی میں پا پلانکی کی شید شوی دی نشتا پلار میں شید شوی دی نشتا رو پا پلانکی کی شید شوی دی نشتا نن بیگا میں سوچ کاؤ کہ زما سوک شتا نا دمرا بے سوک ہے کہ حضور پاک سر پا جہاد کی لال شی دا معشوم میرا استے دی پلی بچی سوکم پلی معشوم نو خطورا چلو لیشی انو مندوا لیشی اخدا وطا چل خی چل وطا خی ویدہ اللہ رسول دا یو صحابی لورکا تا سر بے بودی او چی پتا سب دا توری غشی نیزی غزار کئی زما دا بچی با وطنی سی دیدی مرچی خوچی تا بچ شی دیتا قربانی گا دا صحابیات تو کردی کن دا مثالون و نقشیل تا موجود دی مال قربان کردی صحابہ او برا قربانی دا مال دا بدنی ور کردی دا بچی ور کردی دا خدی ور کردی دا خدی پریخی دی او تنی دی حجرتو نیتی کردی دی دا وطنی ور کردی دا مکہ کی دا دنیا کورون ور سے پریخ او دل او مدینی تلالد حبشی تلالد نا قربانی شوی دی نا پا دی روست میاش کے دا قربانی لک تاریخ میں رتا ہوئے زمون دا قربانی دا چا طریقہ دا نو صحابہ دا نبی علیہ السلام متفوزو کو ما حاضح الاداحیو یا رسول اللہ دا مونگ چی قربانے کو سشے دے بی سنتو ابیکم ابراہیم دا دا ابراہیم علیہ السلام ستاسو پلار ستاسو نکو ابراہیم دا طریقہ دا وی زمون دا پارا پکی سری دا اللہ رسولہ اے دا نوی چی خمون خو غوخی باو خرو نمون دا پارا پاکی سری دا اللہ رسولہ وی ہر وی اختبان دے او دا ولی پا ہر تار باندستاسو دا پارا دا خدای پنیز نیکی دا او نبی علیہ السلام عائشی صدیقی روایت تے عائشی صدیقی فرمائی حضور پاک فرمائی چی سم روی نو بیدا پا یو یو ساس کی دا لخدای نیکی و عجر در گئی نور خبری دا قربان مطالق تا مسائل وغیر ابراہیم علیہ السلام مطالب دا با انشاءاللہ موقعوا مطاین دا جمعہ کی در تبیان کم فا اللہ دی منگلہ دا قربانے کولو کہ دا نبی علیہ السلام دا طریقے مطابق صحیح توفیق نصیب گردو لی یو مرگری دی دا غو دا خلی اپریشن دی او دعا وطو کے رب العالمین ورطا دا اپریشن کے سروخ صحت وطا رب العالمین نصیب کی یو کس ساروی قربانے لا اغشتی وی او اس پہ ملگری نارضا دی آیا اوز دا ساروی واپس ترسولی شی کنا نو کدا مالداری تا چه اغشتی دی مالدارانی نو خیر دی خرسولی شی دا غیب پزی بل اغشتی شی خو خواه خبر آنه دا خدا دا کس عیب پکینی نو پا غیر دی قربانی وکی پا دیر پی نکی گی رکوٹی وی نو کم کسان دی پی قربانی وکی او که غریبی او اغشتی وی نو اندق بالا لی بیا بدلولی نش روزگار دا پار دعا غوالی اللہ دی ولا سی روزگار ورکی او دا حلالو معشوم ناجوڑا دا اللہ دی ولا شفاور کی جو کسان جیل کی دی اللہ دی را اخلاص کی کسوک صدقہ خیراتو کی پا پلیم قولیشی پا بلیم قولیشی مسجد کی دناس تی آداب سے دی تا دنیا خبر بنکے گپ شپ پنے لگے غیبت پنکے تا دن خبر بنکے ندیم کور کی بیماری دا اللہ دی ولا شفاور کی ندیم اولاد دا دعا غواری اللہ دی اولاد صالحان لوی کی او دا دنگان منگان دا جبو دا مردار دی خواہ دا بیمار دی اللہ دی والا روح صحت ورکی اے دا دعاگانی من تقریبا طول دوستانو تا پشریکا فو نو دا بیا دا سی یو مخصوص سو خاص دوینو آغا پا کی لکے او دا بلا دعاگانی ونو وقت پی بلغا کی گی او پشریکا من طول تا دعاگانی کو او پینٹ شرٹ اغسطل سے جرم ندے کسالی پا سکول کالج کے اچھے پا اسلامی لباسم گورے ندے اسلامی لباسم ندے مجھے خواہ سروے میں پا اغا سکول کالج کے تاسو سبق خواہیں کہ کم از کم اسلامی لباس ہوئی سلو دا پارا شریعت تا سمر چاندی درینی میں سلورنی میں ماں سے چاندے نزیات سالی گتنیش استعمال ہوئی معشوم دا پیدائش دا پس او بالکل سر خرائل تا پا سر پر سر سوگ دا معشوم پر ایکائی نا سر خرائل پا شریعت کے پا وہ مرد خلق کری خواہ
چام دعاگانی گفتی تو دعاگانی والا قبول کی اللہ منبانی دا شریعت مطابق دا سنت مطابق دا قربانی ہو کوئی و اللہ منگل توفیق دا نیکو را کی پروردگارا دا دنیا دا آخر خیرم نصیب کی دا دنیا دا آخر دا شر و دا فتنون پامن و امان کی اوسط دا زمان دا محل دا نسار وفات شیونن یولت بے جنازہ و دو پہ جل مغفرت نصیب کی ایک مطمنگل خندی کی دا دے علمگیر موری سیدی والی دا وفات شیونن رب العالمین دا غیب مغفرت نصیب کی او جنور سمر مردگان وفات تے اللہ دا طول مغفرت نصیب کی او دا بل یو مرگر دے دا غیب والی دا وفات شوی دا اللہ تعالی دا غیب مغفرت نصیب کی اللہ سمر بیمارانی طول شفا ورکے او دا جسون قردداری دا رخ صحتون دا غیب دا حلال روزی نصیب کی او اللہ تعالی زمون کشر کل زمون بچی دا لوفرو دا جن نام ساتے خدا دا بغزان و دا بغزون نام ساتے دا حاسدین و دا حسد نام ساتے دا شریان و دا شر نام ساتے دا سکیمران و دا سکیمون نام ساتے خدا کمون تا زمون بچو تا زمون معلوم تا زمون دین تا زمون ایمان تا زمون شریعت تا زمون اسلام تا زمون ملک تا او زمون گا مسلمانان تا سو کم سازے چون سکیمون جوڑائی اللہ تی پخپل پاق سکیمون کی وروا چے زمون پہ حفاظت نصیب کی الى العالمین سمر دوستان چیزا لری لرزین منزل را غلی دی او یو قدم والا عجر ورکی تارات نلی پا خپل درگاہ کی قبول کی تا دا زمون دا خپل ذات او دا خپل حبیب من نصیب کی او دا شریعت تابیداری و اطاعتم نصیب کی اخیر وقت بخلی دا کلمہ نصیب کی جلال الہی اللہ محمد رسول